بنجاری را غلی دکا خورجینا ده بنجالی خورجین گران همزولو السلام علیکم داده بیام ده بنجاری خورجین خپرونه وقت را رسیدله خامزولو ستاسو کم دول خواهر دیر خواخیگی؟ دا پختنه می زکه وکړه چې نن بنجاری ماما له ماشومانو سره په دې اړه خبرې لري خو ګورئ ټوکه او کیسه یې شته نو راځئ چې په ګډه خپرونه واورو ته راشه فریده دا حساب هېڅ نه سمېږي اوهو عزیزه ته څومره ډېرې مردکۍ لرې فریده دا مردکۍ مې څو ځلې یوه یوه وشمېرلې خو بیا هم رانه غلطېږي راځه په ګډه به یې وشمېرو اوهو ته غوږ چې د ټکټکې غږ دی لکه چې بنجاري ماما را روان دی هو هغه دی زموږ د باغ له دیوال سره زموږ خوا ته راځي السلام علیکم نازولو وعلیکم السلام ستړی مې شې بنجاري ماما تاسو ستړي مه شئ خو به وړي اوبه وړي څومره ډېرې مردکۍ لرئ بنجاري ماما دا ټولې زما دي خو څو ځلې مې وشمېرلې خو هېڅ حساب یې نه برابرېږي چې حساب یې کوم رانه غلطېږي ښه نو څنګه یې شمارې همداسې یوه یوه یې شمېرم خو رانه غلطېږي خو به وړې اوبه وړې زه به د شمېر یوه لنډه لاره در وښیم کومه لار بنجاري ماما زر یې ووایه سمه ده عزیزه ته دې ټولې مردکۍ په دې پلاستیک کې واچوه آفرین دا دا یې واناچولې آفرین شاباس اوس نو دوه دوه بیلوم تاسو حساب ونیسئ چې څو ځلې دوه کېږي سمه ده بنجاري ماما دا یې یو ځلې دوه دا یې دوه ځلې دوه ښه دغسې ښه ووایه سې دوه ځلې دوه څو کېږي دوه ځلې دوه خو څلور کېږي آفرین دا یې درې ځلې دوه درې ځلې دوه شپږ کېږي بالکل دا څلور ځلې دوه دا یې پنځه ځلې دوه دا یې شپږ ځلې دوه شپږ ځلې دوه دولس کېږي بنجاري ماما بالکل دا یې اووه ځلې دوه دا یې اته ځلې دوه دا یې نهه ځلې دوه دا یې لس ځلې دوه ټولې مردکۍ مې حساب کړې لس ځلې دوه شوې اوس ووایاست چې لس ځلې دوه څو کېږي درې ځلې دوه شپږ څلور ځلې دوه اته پنځه ځلې دوه لس شپږ ځلې دوه دولس اووه ځلې دوه څوارلس اته ځلې دوه شپاړس نهه ځلې دوه اتلس لس ځلې دوه شل ښه ښه پوه شوم ټولې مردکۍ شل دانې دي بالکل سم پوه شوئ دې ته وایي ضرب په داسې لنډه لاره د یوه شي جمع کولو ته ضرب وایي هلا عزیزه راځه چې زه او ته یو ځل بیا هم داسې حساب کړو سمه ده دا یو ځلې دوه دوه دا دوه ځلې دوه څلور دا درې ځلې دوه شپږ او دا څلور ځلې دوه اته دا پنځه ځلې دوه لس دا شپږ ځلې دوه دولس دا اووه ځلې دوه څوارلس دا اته ځلې دوه شپاړس دا نهه ځلې دوه اتلس دا لس ځلې دوه شل ټولې مردکۍ شل دانې دي چې دوه دوه مو حساب کړې لس ځلې دوه شوې اوس نو بیخي ښه پوه شوئ دغه ته د دوو ضربو زباني وایي یعنې مردکۍ مو دوه دوه جلا کړې ټولې لس ځلې دوه دوه شوې ټولې مردکۍ شل دانې دي آفرین اوبه وړې اوبه وړې نامې خدای تاسې خو ډېر تکړه یاست زر مو د دوو ضرب زده کړ واخلئ دا درې درې چهارمغز هم ستاسو جایزه ها واخلئ مننه بنجاري ماما ښه اوس نو داسې وکئ چې له خپلو ملګرو سره مو کینئ هغوی ته هم د دوو ضرب ور زده کړئ داسې نور شیان هم همداسې شمېرلی شئ سمه ده بنجاري ماما ښه اوس نو تاسې ورځئ خپلو دوستانو ته زه هم درنه ځم د بلې کوڅې ماشومانو ته امید بنجاري ماما به څه وخت راځي سمیرا څه خبر ده چې له سارا رئیس د بنجاري ماما لاره څاري چې بنجاري ماما راورسېږي بیا به پوه شي هغه دی عمر یې ډېر دی بنجاري ماما مخامخ زموږ خوا ته روان دی اله نه درځه چې مخې ته یې ورشو سمه ده درځه سلام علیکم بنجاري ماما وعلیکم سلام ستړي مشئ نازولو ته ستړی مشئ بنجاري ماما
واه واه څنګه داسې خوشحاله یاست؟ څه خبره ده؟ ما هم خبر کئ. بنجاري ماما نوې کیسې زده کړې. تا ته متل وایم چې ته راشې. څومره ښه، زه خو راغلم. اوس یې نو کیسه یې ووایه. هغه څه شی دی چې یوه سترګه لري دوه ښکرونه لري؟ څه شی؟ دا څنګه شی دی چې ښکرونه یې دوه دي او سترګې یوه ده؟ دوه یې ښکرونه دي، یوه یې سترګه ده. ستنه نه ده سمیرا؟ نه نه، ستنه نه ده بنجاري ماما. اوزه ده اوزه. زه خو دې سترګې لري، یوه سترګه خو نه لري. چې دا به څه شی وي؟ سمیرا، یو څو نښې خو یې راته ووایه. سمه ده، په ډېرو کورونو کې وي. بله دا چې په برق چلندېږي. ښه ښه، پوه شوم. نو رادیو یادوې؟ نه نه بنجاري ماما، رادیو نه ده، ورنږدې شوی یې. پوه شوم پوه شوم. خو ووایه څه شی دی؟ تلویزیون دی، په سر باندې انتنې ښکرونه او کیسه یې سترګه ده. هو هو، سم ځواب دې وویل. نام خدای، ډېره ښه کیسه یې دې زده کړې وه. شاباسې. اوس به نو زه هم تاسې ته دا یو یو موټی سوت درکړم. دا دې ها واخلئ. مننه بنجاري ماما. له تاسو هم مننه. اوس نو تاسو له خپلو ملګرو سره کښېنئ، دا کیسه یې ورته ووایئ چې هغوی یې ځواب پیدا کړي او داسې نورې کیسې هم را پیدا کړي. سمه ده بنجاري ماما. ښه نو زه به واخلم خورجینه، ځم چې بل کلي کې وړکې څه کوي نه. واه واه، ماشومان څنګه سره خاندي، چې څه خبره به وي. سلام علیکم نازولو. وعلیکم سلام سلام ماشی بنجاري ماما. تاسو ستړي ماشی نازولو؟ رښتیا څه شي ته مو خندل؟ زه چې راتلم له لورې مې در باندې پام و. بنجاري ماما، موږ ټوک سره ویلې. نو اوس خو یوه بله ټوکه ما ته ووایه چې زه هم ورته وخاندم. سمه ده بنجاري ماما، زه یې وایم. سمه ده ووایه. دوه لیونیان په دښته کې روان وو، یوه کوټه یې ولیدله. نو دواړو سره وویل چې د کوټه به کلي ته بوځو. بس نو دواړه ورته ودرېدل او کوټه یې چله کوله. خو چې هر څه یې وکړل، کوټه له ځای نه نه ښورېدله. اخر یې د کوټې ور خلاص کړ. چې وی کتل، د کوټې په منځ کې سړی ناست و. نو لیونیانو جنجال ورته شروع کړ. هغه سړی ته یې وویل، ولې دې بریک نیولی دی؟ موږ دې څومره ستړی کړو. ډېره ښه ټوکه وه، خو به وړي اوبه وړي. دا ټوکه مو خپلو نورو ملګرو ته هم ووایاست او داسې نورې ټوکې هم را پیدا کړئ. ایمله، راځه چې کور ته لاړ شو، زه ډېره وږې شوې یم. ورک یې کا، زما خو لوبیا بیخي نه خوښېږي. مور مې سهار لوبیا پخوله. نازه ولې، لوبیا خو ډېرې ګټې لري، ولې دې لوبیا نه خوښېږي؟ لوبیا به څه وي او ګټې به یې څه وي، زما یې زه خوښېږي. ښه فریدې، ستا څه ډول لوبیا خوښېږي؟ بنجاري ماما، زما د لوبیا قورمه ډېره خوښېږي. زه په بالا وایم، لوبیا چې هر ډول پخه شي زه یې نه خورم. لوبیا به څه وي؟ ته صبر چې زه د خبرو صندوقچه له خورجینې راوباسم. د خبرو له صندوقچه به ستاسې د څو همزولو خبرې در واوروم. واورئ. احمد الموت د دوزه لوبیا مې خوښېږي. وریجیې کې، مکرمي کې، په منټو کې. نوم احمد سایل، لوبیا مې ډېر خوښېږي. وریجې او آش او منتو مکرونه کې مې ډېر خوښېږي. ګټه یې دغه ده چې سړی قوي کوي. دا لوبیا چې خورم داسې احساس کوم چې منډې چې کوو او فوټبال ته چې ځو کلب ته دای او انرژي ورکوي، کولی شو چې دا کار وکړم. دغه دومره صفتونه وکړل چې څه ووایم، خو زما باور نه راځي. چې باور دې نه راځي نو ته صبر چې زه خورجین ته منتر ووایم. سم سم سازنا راښکاره که رازنا، انانانا بنانانا راوښیه لوبیانانا، زم زم زینا بم بم بینا. اوهو، دا څومره لویه د لوبیا دانه له خورجینې را ووته. هو زه لوبیا یم، جادوی لوبیا. وای خدایا، دا د لوبیا دانه خو خبرې هم کوي؟ خو به وړي اوبه وړي.
لوبیا به اوز در تو وایی چه کمی گت لری او چو دول پخیگی ستاسی بدن تا دیری گت لرم ستاسی بدن قوی کوم حدوس مغشتی ری کوم لدیر نرغیوم ساتم تریفتی آوائی؟ اوهو خود ریفتی آوائیم زد پروتین لرم پروتین داسی مواد بچه ستاسی بدن دیر ضرورت ستا لری عجیب آسا آخا نور چه گتی لری؟ سوک چه لوبیا خوری حقازا نوری چیزی بروتا مگتا رسوام مغزوتا مهم گتا ورایم او زد تو دولا پخیگم سوک قرمرانا پخوی به شوروا کن هم اچوی پاشت مهم گتاوی به شوروا کن هم اچوی زمان هده خوندوان خوال پخیگی چه دوم را گتی لری؟ نو کاش که من داوست خوال لیوای ما نشی خلاله زد در ملالم خا اوز نو تاسی را تو وایست چه لوبیا چو دوله پخیگی مرم قربا ورن پخوی لوبیا لعاش سر هم پخیگی پسود که ایم اچوی چه لوبیا دوم را گتی لری؟ نو زم زم کرتا چه لوبیا بخورم بنجاری ماما وگر ایمال سنگ منده وحی او خدای چې د لوبیا په ګټو پوه شو ورځه ته هم لاړه شه لوبیا وخوره بنجاري ماما ته به هم ډوډۍ نه وي خوړلې راسره لاړ شه ډوډۍ به وخورې کور ودان زه کور ته ځان رسوم ماشومان به راته انتظار وي د خدای په امان په مخه دې ښه بنجاري ماما گران همزولو د بنجاری خورجین دا خپرونه چې تاسو واورېده د افغانستان په تعلیمي موسسه کې محمد انور اندر لیکلې او جوړه کړې وه زموږ نړۍ زموږ راتلونکی.